د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوی امیر خان متقی الجزیره تلویزیون سره په مرکه کې افغانستان کې د جنگی ډلو د نشټوالي په اړه د جو بایدن د وروستیو څرګندونو په تړاو ویلي چې دا حقیقت د امریکا له لوري درک شوی او همدارنګه د امنیت شورا وروستی راپور حقیقت نه لري. مولوی امیر خان متقی زیاتوي امریکا ته هم پکار ده چې په خپلو کړو ژمنو عمل وکړي. اوس د امریکا هم مسؤلیت جوړیږي چې خپل مسؤلیتونه ترسره کړي، د افغانستان سره مثبت تعامل ته را وړاندې شي. یو باثباته افغانستان، یو په خپلو پښو ولاړ افغانستان، یو د ښه اقتصاد درلودونکی افغانستان، دا هم د افغانستان په ګټه ده، هم د سیمې په ګټه ده، هم د ټولې نړۍ په ګټه ده. مولوی امیر خان متقی همدارنګه زیاته کړې افغانستان کې یو خپلواک حکومت حاکم دی او د خپل قوي پالیسۍ پر بنسټ هیچ چا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د چا پر ضد وکاروي. د نوموړي په وینا اسلامي امارت په ټولو برخو کې د پام وړ لاسته راوړنې لري. دا چې موږ په افغانستان کې هیچ چا ته اجازه نه ورکوو چې د افغانستان خاوره د نورو په ضد استعمال کړي، دا د موږ خپلواک او خپله پالیسي ده، او په دې کې نه د نورو چا فرمایشونه شته، نه د نورو چا کومک او مرسته شته، بلکې دا څه چې مو تر اوسه ترسره کړي دي او خپل سرحدات هم محفوظ کړي دي، په ټول افغانستان کې مو امنیت راوستی ده، او د افغانستان خاوره د چا په ضد نه ده کارول شوې، دا ټول د اسلامي امارت خپلې لاسته راوړنې دي. د شنونکو په وینا امریکا په ځلونو په افغانستان کې د وسلوالو ډلو پر فعالیت اندېښنه څرګنده کړې وه، خو تازه دغه هیواد په افغانستان کې د دې ډلو نشتون منلی، نو دواړو لورو ته پکار ده چې د تعامل لاره خپله کړي. حال که خودشان عملا ایره آمدن اعلام کردن که در افغانستان چنین نیست، پس او مکلفیت دارند که به امو معاهده دوحه برگردن و او را عملی بسازن که افغانستان از انزوای سیاسی اقتصادی برایه. دا امریکا ولسمشر جو بایدن پیو خبری کنفرانس که ویلی و چه القاعده ډله نوره په افغانستان کې نشته او د دې ډلې د له منځه وړلو لپاره به له اسلامي امارت څخه مرسته وغواړي.